فارض وایو ریویو هم تقریبا ورډ کې ټوله ډیسکس کړی و سم مشکلات به کې نه اوس راته وایي چې کم کې مشکل هغه ته کوم ګوره سپیلینګ څه کار کوي چیک د سپیلینګ ګوره زمونږ په یو لغت کې ګوره په ایکسل کې دا کمال دی کته هر څه ولیکي ګوره ځلی کما کمپیوټر دا ګوره تا ته ایرر نه شو کوي دا سری کلو کته ته ایرر نه شو کوي خو کچری ته بیام کتل واړې نو ته چې کله لاړ شي سپیلینګ ته نو تا ته په الته باندې کلیک کا دلته وګوره تا ته وی نټ ان ډکشنری وی د سری کل واړې کزو تم چې اګنور کا یا چینج باندې کلیک کما او دین پسې اوکې کینو تاسو ګوري هغه غلط لغات چې کم دی هغه څه شي ټیک شو دلته تاسو ته ایرر شو کیږي نو کلیر خو دلته با ګرامیټیکلی میسټیک هم پکې نشته صرف او صرف سپیلینګ میسټیک به تاسو ته سکیږي شو کیږي ریسرچ انور هو بیا ورډ والے ویډیو ګوري نور هو پکې څه مشکلات نه وي ګوره دا ګوره نور هغه سيزونه دي نور پکې هیڅ مشکل نشته صحیح ده دینه پس ریسرچ ته که تاسو غواړئ چې د یو لغات معنی دغه کې دا هم ویلیو نو تم چې کمپیوټر څه ته ویلی شي بده باندې مې کلیک کړ کمپیوټر باره کې به موږ ته انفارمیشن راکړي وای نو ریزلټ ور فاوند ځکه چې د کمپیوټر لغات د څه غلط دی انټر کما اوس یو ګوروس په کمپیوټر څه درکې یو معنی درکې دا هم ویلیو صحیح ده وای کمپیوټر از وګوره نیټ کنیکټ دی د نیټ نه معنی راوغستله تاسو ته ویلو چې دوه قسمه معنی یو د نیټ نه راخلی او یو د دې کې خپل وي دا وګوره ان electronic device that accept process store and output data is a high speed according to program instruction نو دا تاسو ته د کمپیوټر با قاعده یو انفارمیشن درکې کچېره زرا شمو نیټ اف کما نو به تاسو ته ډیسکنیکټ کما اوس کچېره زرا اعظم او زه په دې باندې کلیک کما اوس به تاسو ته صرف د دې هغه مینینګ درکې هغه انسټرکشن او وغیرہ وغیرہ تاسو ته به یو لغات څه درکې یو معنی درکې لکه دا سی وګورئ تاسو انټر کما او دې باندې کلیک او زه ته چې تیسار یا ریسرچ وګورئ تاسو کاری وی کمپیوټر څه ته وی پروسس سی پی یو تاسو مې چې ریسرچ او تیسارس چې کم دې څه کار کوي سیم کار کوي دا وګورئ تاسو ریسرچ باندې ما کلیک کړه نو دلته وګورئ اوس دې زمانہ بدل درکړه مطلب یو معنی دل درکې او کنیکټ وی نو دا د نیټ نه چې کم دې اتوماتیکلی دا غي باقاعده یو ډیفینیشن راوچته ہدایت ساتي ها خدات وړ بکلیر وی ترانسلیټ د یو لغت نه بل ژبه ته اړول ترانسلیشن کول مطلب یو لغت دی ولیکو په انګلیش کې او غواړي چې په سپینیش ژبه کې وته سوی نو دا تاسو ته د سپینیش هغه ژبه باره کې لکه مطلب ترجمه دیکھو پیګه کمنټ مشکل بنوي صحیح ده لکه یو لغت باندې کمنټ لګول دا موږ یوز کو دا چې موږ ویل یو تبصره کول نو غواړي چې دا ډیلیټ کې دی باندې کلیک کا ایډیټ دوباره پکې تغیرات راولي وغیرہ وغیرہ ځنه تاسو ردی سایز کم زیات کولای شي کمنټ باندې خو پويږي کمنټ خو مشکل نشته دی باندې ودرېږي مخ کې رسته کمنټ ته تک واړې مو سره لیډیو دی دلته مې راشم یو کمنټ مې پاس کو دا ګورخاري یو زدل ته ولاړې ما زه ته چې نیکسټ تلاړ شه نو ګور ال تلاړې دا ګور او زه ته چې پریویس واپس راشه مخ کې زی رسته زی پويږي کنه ډیلیټ دی باندې کلیک راشه دلته ودرېږي ډیلیټ دی باندې کلیک وغیرہ وغیرہ کلیر شو آل کمنټ لکه دا څه کار کې واپس کنټرول زد کما یا تاسو راشي ور دي کې یو پروپر ماوالو داوالو لکه دلته موږ سره ماوس چې کوم دی دا ماوس موږ سلیکټ او دې باره کې یو کمنټ زو تم چې دا یو اس بي ماوس دی سو یو اس بي ماوس دلته راشم دا بل قسم ماوس دی زو تم چې دا زموږ سړي دا ماوس دی خدا سیریل ماوس دی سیریل دلته راشم دا زموږ دی خدا وایرلس ماوس دی وایرلس ماوس ګوره دا کمنټ مونږ دې د پرواز کې دلته راشم نو ته چې دا زموږ کمنټ دغه خو دې ته ویل شي PS2 دا زموږ څه دی PS2 ماوس دی وغیرہ وغیرہ دا شان مونږ څه کمنټ پاس کړ ښکاری اوس کنه ګوره چې کوم دې پاس ورشم نو ماته باقاعده انفارمیشن شو کوي کنه نو کمنټ اصل کې مونږ د دې لپاره استعمالو چې د یو چیز باره کې مونږ تبصره ورکړو اوس هم چې دا ټول راته شو هایټ لکه زه پیل راشم زه ته چې دا کمنټ شو آل کمنټ دا راته کمنټ راته خای ګوره ټول د څه کوي شو کوي صحیح ده شو هایټ یو راته شو کې زه واپس ان چیک کما د باندې ولاړم ور دلته چې څه کله را دي خوشم دا کمنټ سکیږي غیبیږي کنه ښکاری کنه زه ته چې نه دا ماته او خای کم کې چې زه ولاړم اوکې کما نو ګره یو درته خي او کنه زه دې باندې ودرېګم زم دام راته او خایا نو دام درته خي او کچېری تاسو غواړئ چې ټول په یو ځل شو کوي نو دې لپاره شو آل کمنټ نو ټول برته سکی په یو ځل باندې شو کې اوس په یاد وکنه کم باندې دا نه ښکاری چې کم باندې کلیک کې بس تاسو ته انفارمیشن درکړي سایز کو تا کموي دا سه سایز تر دې نه تاسو کومول شي یس وعلیکم السلام اسکل می فیس چاته پاتې وي تاسو خپل کلیرنس وکړئ ها
देखो आई थिंक چې دا ټول نو ولري صحیح شته ها شو انک چې کوم دی دا دیکي په کار نه راځي او نه چې کوم دی دا انیبل کیږي دې لپاره یو خاص قسم یو پن ضرورتي لکه د انجینیر وغیرہ یو پن استعمالي دا هغه کې په کار راځي چې هغه باندې ته یو کمنټ پاس کړي نو دې نه به ته شو کولای شي ښه پروټیکټ شیټ موږ ویلو کې یادم شي په دې کې موږ هوم تلاټ شي فارمیټ کې پروټیکټ شیټ یادم شي همې ته ټول ډیټیل سره دا یو ویډیو ګوري د هوم والا دا ویډیو ګوري دې کې به ان شاء الله دا کلیر وي ها پروټیکټ شیټ مطلب دا دی شیټ باندې بندیز لګولې دلته راشم کنه بس یو پاسورډ ولور کې دنه پس اوکے کوي اوکے نو اوس نشي کولای چې ستا پر شیټ کې څوک سو کی انټری وکي ویلې مو کنه واپس یان که غلط پاسورډ ورکې نو نه بخلاصيږي او چې صحیح پاسورډ ورکې نو بیا بس کیږي خلاصيږي به اوکے دې پر کلیئر دا وربوک مو سویلو ها دې ته څو پورې وربوک لکه زره په دې پروټیکټ شیټ کې دا ټول مونږ ډیسکس کړیو لګي وګورئ هغه ویډیو ها لکه کوم چیز باندې چې لګي او کوم باندې نه لګي بل راځو وایو پروټیکټ وربوک پیژنې تاسو لکه دا زمونږ یو وربوک دی دا ښکاري کنه دا زمونږ ټول وربوک دي کنه دي دا ښکاري this is called وربوک کلیر او هر یو بل فایل لري زه راځم زه کنټرول W پریس کوئ دا ټول کلوز کړئ یو پریدم ګوره موږ سره دلته وربوک نشته یو سیزم کار نه کوي زه راځم چېرته نیو ته یو وربوک مې واستو دا یو وربوک دی صحیح ده دا څه شو یو وربوک شو که چېرې تاسو دا وربوک سیف کړئ او نوم ولور کړئ دلته رالم زه ورته وایم چې مای ډیټا به دا یو نوم ولور کړو پر تاسو ګورئ څه په نوم باندې سیف شو مای ډیټا اوس تاسو ګورئ په دې وربوک باندې موږ داسې یو پاسورډ لګو لکه داسې نه لګوي چې رګندې کې به انټري نه کېږي انټري څه کار نه دی انټري موږ په کالم سیل رو او په شیټ کې انټري کوو زه راځم پروټیکټ وربوک ته پروټیکټ وربوک کې موږ سره یو سټرکچر دی یو وینډو ده سټرکچر څه ته ویلی شي او وینډو څه ته ویلی شي دا زمونږ یو وینډو ده دا ښکاري تاسو ته کنه دا زمونږ څه ده یو وینډو ده تاسو د وینډوز کې د وینډو ته وګورئ او دا زمونږ سټرکچر دی کله به دې رائټ کلیک کما دا زمونږ څه دی سټرکچر دی کله چې مونږ راشو دا مینیمایز کوو ګوره اوس دا مینیمایز کیږي کنه میکزیمایز غټیږي کلوز کیږي کنه دینه علاوه د دې موومېنټ کیږي کنه کیږي کلیر اوس غواړم او دینه علاوه کتره تاسو راشي رائټ کلیک دی کې انزرټ په دې وربوک کې تاسو نور شیټونه انزرټ کولای شي رینیم کولای شي چینجز راوستي شو کنه شو راوستي هر څه راوستي شو کنه زه ته چې اوس راته دا وربوک لاک کی لکه ان کیس کدی کې ډیټا وی کنه وی دغه څه فرق نه کوي خو زه تاسو دغه د لپاره خیر لکه ډیټا په کېولې کما کنټرول زرا لما پروټیکټ وربوک ته او زه ته چې ما ته دواړه لاک کا سټرکچر او وینډو لاړ شم دواړه چیک وساتم او دینه پس دلته یو پاسورډ ورکړم او دینه پس یو کې بس دینه پس راځم دا یو دوباره غا پاسورډ کې اوکے کې اوس تاسو ګورئ تاسو دا وربوک مینیمایز کولای شئ میکزیمایز کولای شئ دا وربوک کلوز کولای شئ لکه دا وربوک دا مکمل ایکسل پروګرام بخلا دغه کیږي بنديږي لکه څنګه چې موږ سره دلته یو کلوز دی او یو ایکسل ایگزیټ دی ایکسل دی نو په دې یو کې فرق کولای شي کنه دا زموږ د مخامخ فایل د کلوزینګ د لپاره پکاريږي اوس یو کس وی په دې کې بل یو شیټ انزرټ کړي دلته رائټ کلیک کما دا وګوره انزرټ ډیلیټ رینیم موو کاپی درچا دی لکه کوماندانا موبایل بند ساته کنه ها کلاس کې ها دلته وګورئ نو تاسو کولای شئ چې دا خپل دا سټرکچر او دا وینډو دا سو کوي لاک بیا داسې کولی شي چې مکمل سو کو بدی کې دا نشي کولی واپس راځم پروټیکټ تا وګوره دوباره غلط پاسورډ ورکړئ یو کس خلاصي نشي کولای چې تاسو دا وربوک سو کې ان لاک کی یو دوا درې اوکے کما اوس مونږ کولی شي چې په دې کې تغیرات راولو او دلته هم تغیرات راولو ګینه دلته وګورئ اوس تاسو زه دې موومېنټ کولای شم بالکل کولای شم زه راځم په دې باندې پاسورډ ولګو اوس صرف په دې وینډو باندې پاسورډ لګوم دا سټرکچر باندې لیک کما او سمپل وینډوز باندې او دینه پس یو اوکے
دنه پس اوکې کوم اوس تاسو ګورئ زمونږ د دې وربک موومېنټ کیږي نه کیږي آیا د دې مینیمایزیشن میکسیمایزیشن کیږي نه کیږي خدا یو کار بکی کی چې کله رائټ کلیک کوم دا وګوره زمونږ دا آپشن څه کوي کار کوي یاد به کنه اوس غواړم چې نه دا د کار نه کوي او دا د کار کوي نو لاړ بشو واپس پروټیکټ تا پاسورډ ولور کوي اوکې کوي دوباره ریسټریکټ زه ته چې سټرکچر دی بس سټرکچر صحیح دی سټرکچر د کار نه کوي وینډو د کار کوي اوکې کما دوباره ویل پاسورډ ور کوي دا وګورئ موومېنټ کیږي کنه خو کله چې رائټ کلیک کوم نو په سټرکچر کې به تغیرات ناراضي اوس په یاد وکړه تاسو داسیم کولای شئ چې مکمل څوک به د دې لاس مکمل دا چانه پټول غواړي نو بیا به څه کوو دا وګورئ تاسو یو دوا اوکې دې لپاره تاسو له پکار دي چې تاسو دا وګورئ ان کیس دا مونږ کدا سي وساتو دې ذکر عالم دې دلته راځم کاری دلته راځم او د دې نه پس په دې باندې وربک باندې یو پاسورډ ولګوي په وینډوز باندې وینډوز دلته یو پاسورډ ورکړئ یو اوکې یو اوکې اوس وګورئ تاسو دا وربک چې کوم دی نه پکې څوک انټري کولی شي او نه بره راوړی شي دا وګورئ بس بالکل چې کوم دی دا تاسو څه شي لاک شه سیو یې کوئ او دې نه پسې کلوز کوئ یو کس راځي دا خلاص کړي ایکسل پروګرام ته راځم څه نوم باندې مای ډیټا دا ګوره مای ډیټا فایل خلاص ک نو نشي کولای چې ستا په وربک کې نه په شیټ کې یو ځای کې انټري نشي کولای دا څه به تاسو کولای شي واپس راځو ریویو ته او پاسورډ تیلر کوي دا ګوره یو اوکې نو اوس تاسو راوړئ خپل انټري پکې کولای شي ډبل کلیک ان شاء الله کلیر وي یاد به دا خبر مو سره د شیر وربک څه کار کوي وربک هم پیژانو کنه دا زمونږ شیر وربک مونږ چری په نیټورک باندې یو شیر ویری شي شیرینګ تا اشتراک تا لکه مونږ په نیټورک باندې دا کمپیوټر لګولې یو کمپیوټر دا د بلاغه د په دې لیب کې یا په دې اداره کې مونږه مختلف کمپیوټرز په منځ کې کنیکټ کړي دي او زه غواړم چې یو فایل دا ما سره چې کوم وربک ته لکه د څه په نوم باندې مای ډیټا په نوم باندې زه غواړم چې دا چا سره شیر کول غواړم خدا هغه وخت پوسیبل دی کله چې موږ سره نیټورک اویلیبل وي زه غواړم چې دا فایل چا سره شیر کوم الاو چینجز مور دین زه غواړم چې دا تاسو چا سره شیر کول غواړئ بل چا سره خپل یو فایل شیر کول غواړئ نو تاسو کولی شئ به دې نه څه وکړئ استفاده وکړئ دا به چیک کو ساتئ دنه پس په اوکې کوي دغه شان ایڈوانس آپشن کې کیپ چینجز هیستوري فار 30 days او ډونټ کیپ چینجز هیستوري وین فایل از سیو اتوماتیکلی وغیرہ مطلب د دې دا دی لکه دا تغیرات دي چرته تغیرات کې الته د کیږي یا نه کیږي یا وغیرہ هغه د ځان سره هیستوري ساتي نه ساتي آیا چې کله یو فایل سیو کوو اتوماتیکلی دی سیو کیږي څومره منټ بعد وغیرہ دلته څه چینجز کوم ما هغه سره دا فایل شیر کړی دی زه دلته چې تغیرات کوم نو هغه د څومره ټایم بعد الته سیو کیږي یا وغیرہ نو دا مونږ د شیرینګ د لپاره څه کوو استفاده کوو پروټیکټ اینڈ شیر وربک دا پروټیکشن لګي خو په کم فایل باندې چې کوم سره شیر وي آیا دې ته زه دومره رائټس ورکوم چې آیا د دومره کار دې کولای شي نه دی کولای وغیرہ دا خو دا غي ایډیټینګ د لپاره استعمال کیږي خا ټریک چینج راځو څه ته ټریک چینج مونږ ویلیو په دغه کې ورډ کې یادم شي څه کار کوي بندیز لګي څنګه بندیز لګي بالکل ګوره چې کله مونږ یو ډیټا واخلو مثلا دا ډیټا مونږ ولیکل داسې بس اوس تاسو وګورئ دې ته دا ما یو فارم جوړ کړ که یو کس راشي په دې باندې دا مونږ سره پراته ده کنه دا ډیټا درازم بس ورانه د علی په ځای باندې مثلا جمال ولیکو سی ولیکو جمال ولیکو نو مونږ ته پته مونږ ته میسج وغیرہ راځي چې رګینی په دې کې چا تغیرات کړي او نه راته دا پته لګي چې مخ کې چا په دې کې څه دغه کړي پته لګي کزه دا فایل سیف کما بس بیا خدا سو انډو ګره کوزو انډو کنټرول زیډو خدا خو براشي خو چې فایل سیف شي او زی کلوز کوم سبا خلاص کما نو ماته خو بیا نه راځي زبېما کچري زمونږ په دې ځای کې دا ځای می سلیکټ کو صحیح شو مونږ په ورډ کې ویلیو ټریک چینج څه کار کوي ټریک چینج زمونږ چینجز هایلایټ کوي مونږ ته چینجز ښیي کچري زمونږ په دې ډاکومېنټ کې زمونږ په فایل کې څوک تغیرات وکړي زم چې هغه ماته شي شو شي د دې لپاره مونږ یوز کوو ټریک چینج کمانډ زه راځم سمپل ټریک چینج باندې کلیک کړئ او دینه پس ټریک چینج وایل ایډیټینګ
so always share your دا بسو ساتي چیک په ساتي د ټولو د پاره اگر آل صحیح ده کنا since I last save not yes مطلب اخیری ځل چې کوم سیوینګ کړی زه تم چې نه که هر پیره مونږ چینجز کو هر پیره دی راشي every one د هر چا د پاره کنا د یو خاص یوزر د پاره وغیرہ وغیرہ ویر کم ځکه یو خاص زیره تسلی کپاغي کې کنا ټول پوهیږي کنا زه تم چې نه ټول او دینه پسې اوکې کوم بس وی فایل د پهله سیو کزو تم چې ټریک نو میول ورک اوکې کوم دا ګوري ما په ټریک چینج سکه چیک ک اوس راځم دې د کې یو ریکارډ چینج کوم تاسو ګورئ دې ته دا ایمان نوم دی کنه زراله ما عمر می ولیکو دا ګوره ما ریکارډ چینج ک دلته راځم دا سیلری می چینج کړله دا می د 3000 په ځای باندې 8000 کړله دا وګورئ تاسو اوس چې کله موږ د دې د پاس راشو او کلیک کو یا د دې د پاس چې کله راشي نو تاسو ته یو کمنټ شو کوي وای ایماد نوم باندې یوزر دی په دې تاریخ په دې ټیم باندې د په دې سیل کې تغیرات راوستي دي او دا نوم چې کوم دی ایماد نومو فرام ایماد ټو عمر وای دا چینج کړی دی چاته عمر ته چینج کړی دی دا ګوره او باقاعده که تاسو وګورئ نو د دې دا رنگ لګ د دې نه بدل ښکاري کنه کچری د دې د پاس راشم نو تاسو وی چې په دې تاریخ په ځل زومین کم کما وای په دې تاریخ باندې په دې ټیم باندې د داسې په دې سیل کې د 3000 نه چا د سیلری چینج کړي ستا 8000 ته اوس په یاد وکنا دا وګوره په دې باندې په دې کې څه تغیرات راولم مثلا زه به مې ولیکو ډرایور دا وګوره نو کله چې دې د پاس راش ګوره تاسو ته انفارمیشن چوکي وې د ډاکټر نه چا ډرایور ته دا پوسټ کړي دي چینج کړي دي نو دا مختصره کې هغه انفارمیشن راکړي ټریک چینج کلیر به اوس به ځادي حالت ته واپس څنګه راولم مو سره دې ایکسپټ اینڈ ریجیکټ چینجز که یادم شي ورډ کې ویلو سمپل دی باندې کلیک کړئ او دنه پسې اوکې کړئ دلته تاسو او دنه پسې اوکې ٹھیک شو اوس وګورئ تاسو هغه چینجز راوستو وې دې سیل کې پهله ځل تغیرات راغلیو changes of 3 made of this document و په دې ډاکومنت کې چا درې ځل تاسو ته تغیرات راوستي پوهیږئ کنه پوهیږئ په دې تاریخ راوستي changes سیل وغیرہ وغیرہ وې تاسو دا قبول دی چې د کم چینجز کړی دي او کنه ختمې کم په دې خو پوهیږئ کنه او کنه په یو ځل ایکسپشن کې ټول په یو ځل او کنه بیل زه تم چې بس دا علی نوم غلط مونږ لیکلو بس صحیح ده دا اماد نوم په ځای باندې ماته عمر ریپلیس کا مطلب ایکسپټ کنه دا چې څنګه ایکسپټ کما دا وګوره هغه څه ختم شو ګوره اوس بل راونیو زه تم چې ریجیکټ کا تاسو ګوره اته زره دي کنه څنګه ریجیکټ کما نو ګوره درې زره او دام چې کم دی زه سو کما ریجیکټ کما نو واپس پسو شي هغه او دا ګوره باقاعده تاسو شو کوي چینجز ان فرام اماد ټو عمر وې دا غسل دی چې دا چینج شوی دی څه ته ان شاء الله کلیر یاد به کنه دا زمونږه سو ټریک چینج آسان دی ښا یاد به